یو نوجوان لکو طلحه ابن برا رضی اللہ عنہ نوی ظلمی شوی دی نوی او قبائلی خلقو نو دی سر بطوری پا غاڑا وی نو دا حضور پاک دا اوخ مبارک نکل یو خفاتاویگی و کل بل چکر لگئی او دا سے نیغ نیغ ورطا گوری حضور پاک مبارک کو اشارہ کلب دی خوراش برخوردا دا ولی مانا تاویگی را تاویگی ویحبک یا رسول اللہ دا اللہ رسول ریر میں خوخی دی لنبی نظر لی دی گوری دیر زیاد میں خوخی رشتیا چی دا حضور پاک مخ مبارک دا بچا پا مینا و قتل نو خدای باوت ایمان ور نصیب کا او کچات پا دا غلط نظر کتلی دی چیرا دا سنگ پیغمبر دی او دل خدای ولی پیغمبری ورکلا او نکتا چینے غرضو لکا ابو جہل عتبہ غندیت خدای لرسالت لیلی وی تا سر میں دیر امین دا اللہ رسولا وی ما سر دی من اشتا بیاو نوی چی ما سر دی من خدا ما خبر بم منی رونو گوری دا حضور پاک دا من مقصد داری چی منگا غی سر منو کو چی دا غی خبر باندے عمل دا مغراشی دا غی عقیدہ خپلکو او دا غی خشتا اخلاق دان کی پیدا کو او دا غی پشان خپل عملو کو او دا غی پشان کردار پیدا کو وی چی ما سر دی مین دا خدا ما خبر بم مانے وی حکم کا وی حضرت وی خد او کارو کا اس با دی معلوم سی چی مین اشتا که نشتا لار شپ لار با مڑکے او سر با دی پریکے او مالا بدل تراوڑی وی سیب دا خو معمولی خبرن توری دی اکلاس ورکا او من دیکھلے حضور پاک و تاوازو کو بچے دل تراش مونگ پچا پلاران نو جنو خواہ دا پلار با قدر کے ادب بکے احترام بکے او ما صرف تمرا معلومو لے جدا مین دی ما سر پرشتیا دا کا غلط دا حضور پاک چی مدینہ شریفی تراغی سورو دے تیر اکڑی دا لکیو نلی دا چانے تپوسو کو وی پدیلارا کی اولکو طلحینمو دا براز وی او ما سر دیر مین اکلا اغا نخکاری وی سیب اقا جستاسو لجدا شوی دی ناجوڑا دی پکٹ کے پروت دی حضور پاک کو فرمائے اللہ دے تپوس لبیلر نا تپوس لے ورغی آغا قبال آقا کے دیو سیدہ چی تپوس لے ورغی دی غریب سخت مرس کی مبتلا بیمارو طبع و سختا او چی نبی علیہ السلام ورنزدیش ور داخل شو نا حضور پاک تے دیر زیادو جڑد دستر گنے اخکیو بیدلے نبی علیہ السلام مبارک تسلی ورکی برخوردار مجاڑا اللہ بدی خکی خدای بدی جوڑ کی بیماری دا خدای رحمت تے وی ندا اللہ رسولا بدی نجارم جنا جوڑیں او ندا مرگا یریگم جانم بدی چریر ارمانون بزان سرا خیرت تیوسم ما چی تاسو لی دے زما پڑک خدای تاثر دیر من پیدا کلا نو ما اغا وقت پڑک دا پیسلا اخلا ویزا بدا دیخ کولی پیغمبر ننخوزم دا پس پیزار بگردم دا پس بالخ بگردم او دا خدمت بکم او بابا والا روڑم اغا می نصیب نشو استا خدمت می نصیب نشو استا سر خادمی می نصیب نشو تا سر ناستا میں نصیب نشوا نو دا پڑا ارمان خیرت دوڑم دے پس خپیم ارمان جستا دیر خدمتو کم او ستا سپلیو گردوں او تالا لوٹا ڈکا کم او تاو سر پا سفر او پا حضر کی منڈی وام پا دی پس جانو حضور پاک مبارک تا پتاو لگی دا چی دا لک سخت بیمار دی اغل تسلی ورکلا دوائیں و توقلا او چی بار روت نو وسیعت وارثانو تا ولوی ویدا سے معلومی گی لکدات والحب دی بیمارے کی بری نو کدی وفات شو نو جنازہ با پیزکو ما با خبر آوے اگا علک پوئی شو وارثانو تاوی چی گوری پام کوئے نبی علیہ السلام زما جنازے لراو نغوالے کزا مر شو ولی گورا مینہ دیتا ہوئی حضور پاک فرمائی کہ دا پچا جنازہ کم زما دا جنازے پا وجہ اللہ دا آغا پا قبر کی رنا پیدا کی نو ولی نراغواری
وی پلاره کې یهودیان دي او د حضور پاک مبارک دشمنان دي، نو اسې نه چې جنازې له زما راځي او یا واپس دي څوک تکلیف ورته ونه رسوي. خیر دی که زما جنازې له را نشي، خو چې د دواړو جهانو مبارک سردار ته څوک تکلیف ونه رسوي. په دقه شپه غریب وفات شو. چې وفات شو سهار وختي نبی علیه السلام مبارک تپوس وکړ، وی د هغه طلحه پته ولګوې سینګ شوی صاحب او وفات شوی دی. وی جنازه به کله وي خو موږ ښخ کړی دی، جنازه پې شوې ده. وی تاسو ته ما نه وي چې زه به پې جنازه کوم. وی حضرت تاسو خو فرمایلی وو، خو هغه وصیت کړی و چې زما جنازې له حضور پاک مه راغواړئ، هسې نه پتلو یا راتلو کې څوک تکلیف ورته ونه رسوي. وی ځای چې ځو په قبر یې جنازه کوم. نبی علیہ السلام مبارک راغی او په قبر یې وله جنازه وکړه او یو دعا یې ورته وکړه. قسم په خدای د حضور پاک هره دعا یو زبردست یو جامع دعا ده، خو دا دله چې کومه دعا کړې دا بل شان ده. چې په قبر ودرېد او دعا ونه کوي، وی اللهم القى طلحه بحيث تضحك الیه وهو يضحك الیک. وی یا الله دې طلحه سره داسې ملاقات وکړه، ربه داسې ملاقات ورسره وکړه چې ته ده ته خاندې او دې تا ته خاندي، چې یو بل ته خاندې داسې ملاقات وسره. دا د هغه د مینې وجه چې رسول الله مبارک سره مینه. بسلاح الحق البتة